ورده. سلام علیکم. السلام علیکم لا صاحب ښه جوړې شکر د الحمدلله. आवाज ته لږ جیک کا بیا لکه چې بې سره یې. لا صاحب ما داسې نه دي ویلي چې زه د دېرش خوند ولولم. ما زموږ انډوال مې شهید کړي هغه د دېرش خوند ولولم. لا صاحب ښه ډېر وبخښې ډېر وبخښې. زه به هر حال نو مهرباني وکړه نن مو د بندیانو موضوع ده، په موضوع باندې که عمر جمال صاحب یا ننګیال صاحب نه سوالونه لري دوی به لنډ لنډ جوابونه درکړي. لا صاحب پوښتنه مې دا ده که چېرې ستاسې په زندان کې د کوما مرض بندیانو ته ورسېږي تاسو څه تیاری ورته نیولی دی؟ کوما نه ده کرونا ده، سر دې وخورې. کوما نه ده کرونا ده. ننګیال صاحب جواب ورکړه. ننګیال صاحب مهرباني وکړه لنډ لنډ جوابونه ورکړه. سمه ده سرتیري صاحب زه خو صرف دومره درته وایم چې څومره بندیان هلته بندیان دي ښه محفوظ دي. زه خو طالبانو ویان نه یم، البته خو یو افغان په حیث درته وایم چې هغه افغانان دي او هلته ښه خوندي دي، ښه محفوظ طریقې سره ناست دي. هغه دومره ډېر دي نه لکه د طالبانو بندیان چې دي، هغې ته ښه محفوظ اقدامات دي. مونځ اودس کوي 15 ورځې چې 15 وخته مونځ اودس وکړي پاک صفا شي. کرونا صرف پاکي غواړي، نو هغه پاک صفا دی 15 وخته مونځ تلاوت کوي عبادت کوي د الله په مستۍ مست دي. انشاءالله هغې ته هېڅ هم نه کېږي. خو موږ د طالبانو بندیانو باندې خفه یو چې هغه په راحت کې شي او دغه سول له مخکې راخلاص شي تر څو وربند شي. مننه. او دوی به هم ورخلاص شي، د نوره به هم ورخلاص شي، ظاهره خبره ده. دا تاسو والا به هم خلاص شي سرتیریه. زموږ دا خو به خود خلاصېږي. څنګه به خود خلاصېږي چې تاسو هغه راخوڅې نه کوئ؟ ستاسو حال به څنګه خود خلاصېږي؟ داسې مطمئنه موږ والا نشته تا سره وروره بخښنه غواړو. مایک د بان که خیر د دې خان عباد چې راغی. سرتیري صاحب خبرې ډېرې مهمه دي. موږ خو د امریکایانو په رقم یاران لرو ملا صاحب. نو امریکایانو په رقم هغه هم درنه روان دي، هغه هم درنه روان دي. تنخواه هم در باندې بنده کړې ده. نو که تاسو ته تنخواه در نه کړي سرتیری صاحب تاسو به څه کوئ؟ ملا صاحب هم رینجر به کفار کوو، خو دغه کار دی نو څوک هغه دي د وطن ساتونکي. ښه ورته وګوره رینجر په کباړ کې ښه رینجرې ختمې سولې بیا څه کوې؟ ملا صاحب هم په دغه لارو کې هم د غټو موټرانو ولا تېرېږي وم، خو د دې څه مو هر روز یو پلسی مسۍ دا خو هر روز مو دغه دی وم سره پوخ دی. پوخ خدا ګوره سرتیری وروره په دغه لار کې که ته مړ سې مرګ دې هم خرابېږي. ښه درته معلوم ده څوک د جنازه هم نه کوي، همداسې بې جنازې او بې کفنه دغه درې رنګه بیرغ کې هم تاویي ورخطا کوي. نو هلته بیا سوال و جواب ډېر سخته ده. راځه د آخرت لپاره یو څه وکړه. ملایان راوستلي دي شهیدانو جنازې د امریکایانو ملایان راوستلي دي. هغه یې کوي ولې ناته کوم جینۍ راوستي دي؟ موږ د غټې غټې شېرې دي زموږ سره راسره دي. ولې د کوم ځای راوستي دي؟ دغه زموږ د وطن دي ملا صاحب. البته مبین صاحب رابرټ نیلر فتوا هم ورکړې ده چې دغه د طالبانو طرف ته خلک چې دي دا ترهګر دي او دا مجاهدین نه دي، بلکې دوی د ترهګرۍ دپاره جنګ کوي او مجاهدین خو وایي مونږ یو. سرتیری صاحب یو شي ته ډېر دی وایي زه د طالبانو هر څه منمه تسلیمېږم، خو وایي مونږ سره به بیا په دې پوستو کې ښځینه سرتیري وي که نه. دغه ځای دې ډېر تشویش کړی ده چې دا ولې؟ مبین صاحب ډېر معذرت غواړم، زه دا د کار کالي ایسته کوم، د مانځه وخت مې دی بېرته ژر راځم. 15 دقیقو کې راځم. صحیح بیخي صحیح. 15 خو نه سرتیری صاحب دا هغه ولې دومره مشکل تللی دغه دغه سره ده؟ زه یو خبره کوم جمال صاحب مبین صاحب خیر دی د خبرو به راتېر سو. موږ واټن د نفرت کمو دې سره نور ډېر خلک خفه کېږي. سرتیری صاحب که کومه هسې معقوله پوښتنه لرې البته دا خو مونږ ټوکې کوو د مزاحیه دپاره. نه دا بالکل جدي دی جمال صاحب. دا د دوی د حکومت سرتیری د جمال ننګیال صاحب مهرباني وکړه ته دې پوښتنې وکړه. زه به یو پوښتنه وکړم لا صاحب. اوس د زموږ حکومت وایي چې تاسې کوم خلک یې کړي دي ګرد ملکیان خلک دي، تاسې وایاست چې طالبان دغه مو کړي دي حکومتي خلک دي. څه ثبوت لرئ تاسې چې دا زموږ حکومتي خلک دي او عام خلک نه دي ملا صاحب؟ وروره سبا به مونږ د هغه نیولی څه ورته وایي د قندار ګوګشتک غوږو څه نومیږي
امنیه قمندان هغه خو ملکیانو کې راځي بیا به وایي دا ملکي خو څه کوو دومره کوي شی هم نیولی ده لکه د بطخې بچی په دې موږ څه کوو خو وګوره څومره مضره ده ملا صاحب پسخن بند دی ملا صاحب ګوره پسخن بند دی څوک سم دام ده له تادین نه یې غوږونه غټ دي وروره قربان دې سمه کوم ځای سم ده هغه به هم بیا تاسو یې دا ملکي کاسته زموږ په مشرانو پسې مه خانده ملا صاحب ګوره مه خانده نه وروره د دې په ځای چې چین ته د کورونا وایرس په باره کې چین ته د تعزیت لپاره لیک استوه هغه یې ویسټ انډیز ته لېږلی و دومره خو یې عقل ده تاسو راوړی دلته م کېنولی ده وایي دا امنیه قمندان ده دا خبرې ګرده پنجابیانو د ښوولې دي نه دا د پنجابیانو خبرې نه دي جمال صاحب مهرباني وکړه صاحب زه خو یم پنجابی زه به اوس مجبور یم چې جواب ورکړم څنګه صاحب ملا صاحب همدا خلک چې د ته یې لکړه دا خو ګرده ملکیان خلک وو زموږ انډیوالان نه وو څه ثبوت لري چې دا زموږ انډیوالان البته زه خو د دوی ویان نه یم ماته ولاکه پته وي خو مبین صاحب د یی چې ستاسو خلک یې نیولي وو اوس دا چې ته وایې چې نه دي نیولي خو حکومت د رد پې ورکړي که نه دا دوی چې نیولي دي دا چېرته نظامیانو خو ټولې په سپینو کالیو کې راخوڅې کړه چېرته چا سره یې ټوپک نیولی ده نه خو حکومت د څه رسمي رد پې ورکړي که چېرې په روغتیا د زه خبره ادعا صحیح وي رسمي رد نه ورکړي دوی د خپل د بندیان موږ ته هم د تربیې په وخت کې هم خدا ویل شوي دي چې ژر یې لنګوټی پر سر به هغه تعلیم دي موږ یې خود نسو ملا صاحب دغه ده اوس خوند دې وکړه چې ژر یې په سر په مخ او لنګوټی په سر هغه طالب ده دا تاسو ته دا تربیه چا درکړې ده دا درس چا درکړی تاسو ته زموږ د انډیوالانو ولې دا قمندانان نور ما چې دغه شي پاتو خبره خو نه ده ملا صاحب دا ته چې دا د امریکانو پوستې ته د تا قمندانان دي شل ځای تلاشي ولې ته اخلي دا خاوره خو یې تاسو ده که نه لا صاحب ګوره پنجابیانو پوښتنې به نه کوي نور چې هر څه وایه دا د پنجابیانو پوښتنه شوله دغه د جمال صاحب اوس ورسره ګاز کړه بیا د خبره ماته راګرځي که څه سرتېری صاحب په ډېرې مهرباني سره پنجابي نه ولې ځکه چې خبره ماته راګرځي جوماتونه ولې بمباروئ دا اوس بیا زمانه سوال ده نه پوهېږم زه څه ووایم نه ده ته وایم پنجابي غلامان پکې مراوله څنګه نه بمبارو ته پنجابي غلامان مراوله ته مه غږېږه خیر ده ته مه غږېږه هیله مو ده ته مه غږېږه بیا دې قطع کومه دې سرتېري سره د ما کار ده دا سرتېری نن انشاءالله موږ ته تسلیمیږي ښه جوماتونه ولې بمباروئ سرتېري وروره ملا صاحب ستا د خبرو سره د داړو بوی روان دی ما ته معلومېږي ملا صاحب دغه پنجابیان پوښتنې پرېږده ملا صاحب څنګه پوښتنې وکړم دا کندوز کې دا په هلمند کې مودونه بمبار کړه د تاسو ولسمشر په اصطلاح باندې ارګمیشته ولسمشر ولې امریکا باګرام بیس ته لاړ او ټرمپ د عسکرو منځ ته ورخطا که دی تاسو په غلامۍ باندې دلالت نه کوي دا نه ثابتوي چې تاسو غلامان یاست ته د میلمه په قدر ته پوهېږم ملا صاحب هغه دغه داسې دلته راغلی و زموږ میلمه یې ته ولې ورغلی میلمه ته څوک نه ورځي ملا صاحب ښه دا میلمه و میلمه د تا کور ته باید راسي که ته ورسې د میلمه کور ته دا څه رقم میلمستیا وه زما کور ته راغلی وم باګرام زما کور نه دی ملا صاحب باګرام ستا کور ده ولې ارګ ته نه راته بیا چې دا تا ولسمشر لاړ شل جارې تلاشي ولې ورنه واخته باګرام کې بیا نو خو دا ستا په رقم پنجابیان شهید کوي نو خود تلاشي دې نه اخلي نو څوک شهید کوي شهید کوي اشرف غني بابک اشرف غني بابا کوم سړي د شهادت مرګ غوښته ما و چې ټرمپ یې خلک چې شهید کوي هغه لارګه راوځي نو څه به شهید چې کوم یو ډېر دعاګانې کولې مانځه کې یا الله د شهادت مرګ یا الله د شهادت مرګ اوس که ووایم بیا به جمال صاحب په قار سي پوی خو سولې که نه نو هغه چا ورته ویلي چې جهاد ته ته نه ځې او په الوا کې څوک بم نه درته ږدي پوه سې اشرف غني به دې په پارک کې څه شهید سي وروره خو ارګ نه دې راوځي چې معلومات ورته وسي مبین صاحب که ابله ته ګریوان ته خلاص کړی وو نور به یو راغلی دی خو ګریوان دا خلاص کړی هغه مرمۍ په پغمان کې لګېلې وه د دلته د بطخې سینه را خلاصول او دا دا یې کول وروره یوسفزۍ ته وخت ورکړې که دغه څه وایي ښه مهرباني یوسفزی به تا سره مخاطب کوي یوسفزی صاحب دواړه که غږېږي ته جواب ورکوه دا نجیب سرتېري دا خبرې ما دې نه وروستی سوال کوم که چېرته تاسو ته پوستو ته ودرېږه مبینه چې څوک دې په ګټه راسي د پریښي خبرو ودرېږه لږ صبر وکړه سرتېری که تاسو ته پوستو ته چارس دار نه وړلی سي څومره جنګ به تاسو وکئ بغیر له 400 سګرټیو نه
نه صاحب دروغجن د خدای مخ توره دی نو اوس داسې پوښتنه وکړه نو خامخا جواب غواړې و حقیقت ووایه نه صاحب چې حقیقت ورته ووایم نه صاحب خدای چې وایم دا سګرېټان نه پوسته کې هلک نه یم ملا کې ګر سره خوند یم نه صاحب نه کې طالب ټکاو ته ولا کوي غلی شه دا اوس وګوره دا سرتیري دي بیا هغه کشران ته بندیان طالبانو خوسې کړه وایي دا خو په دومره عمر کې عسکر نسته هغه څوک وه طالبانو چې خوسې کړه رښتیا ووایه هغه کشران هلکان هغه خو په هغه کې نیمایي مزبل انډیوالان هم وه او نیمایي ګرد ملکیان خلک وه ملا صاحب خو دا کشران هلکان یې ولې نیولي وو طالبانو طالب خو پنجابی دی خود به نیسم هغه د خپل هېواد پنجابی نه ده خو تا سره په پوستو کې و طالب پنجابی ده تا په دا دومره جنګ کې څومره پنجابیان وژلي دي خو ټول د خپل ورونه همدغه طالبان دي تا د کلي تربور عزیز دی وژلی ده